السماوات والارض حاضر شاہ پا حکم دا خدے پا خاتم دا سلیمان بن داؤد ہندو دے مسلمان دے زنانا دا نارینا دا لے دے انکر سلی نم دے نم دے سلی خدے منی آو نکا بس دا کسی لگو نیسا خدے منی نبی منی قرآن منی ورز دا محشر منی یو لاک سلی دے بسم اللہ الرحمن الرحیم کتن کو یوزلی بیاستا سورد آزاد نیوز پشا منی حاضرم قدرمنی زدمون دوستان چی تاسو تا پتا دا چی زمون مقصد داوی چی مونگ تاسو تا صحیح سڑے صحیح ڈاکٹر صحیح عملیات والا او صحیح دم درود والا او صحیح لار تاسو تا خویو دا زمون گیا مشن دے ام پداقی مشن کی تاسو با قتلی چی مونگ دیر دا سی عملیات والا چی کم دے آغا تاسو تا خولی بے نکابا کرن دی چی آغا صرف او صرف تخپل و پیسو دا پارا دا عوام نبی وکوبا جوڑی او دا عوام دا دغی زین چی کم دے نو یو غلط استعمال کی زکا چی در دے دلے دردیدلی دا کچاوی چی دا غر پا سر مانی یو ون دا داغی پانا رو شکو تا ٹکی گی نو اگر دردیدلی دا غر سر تم زان رسی ولی چی پاغا مانی تکلیف ہوئی ام دا غر تکلیف تا دی عملیاتو دیر دا سی خلق تے چی اغوی دا دوی دا شعبہ بدنام اکڑا کچری پا دا غی عملیات کے لکا زیو صحابی ما زما پا دی پیل کی بم ار کس ما خلقی دا غر شانتی ام دا غر خلقو دا وجی بیا اگر خلق کنپیوشی او اگر بیا دا صحیح سڑی پہچان ہم نشی کولے نن منگ دا ازاد کیمر راگستے او کوشش کو چې تاسو ته یو صحیح ځای وخیو خو دا غینه مخکې به مونږ د دې عملیات صاحب کمل چې راغلی وو د دنه به مونږ چن ته پوسونه کو پاغه ته پوسونه کې به تاسو ته پخپله سمجھدار عوام یې پخپله باندې زوالي چې آیا په دې پیرسیب کې څومره صداقت ته او څومره په دې کې کمالات دي هم په دغه موضوع به مونږ نن خبرې کوو زمون سره اوسې چرته مزه کچره پروګرام په تاسو خو لګیدو نو د یو ښه میسج دپاره ګوره یو ښه میسج مخ کی شرکول بل مسلمان تر سوال صدقه جاریه دا په وجه د دې چې دا هغه علاج شي او دا هغه صحیح زمانه دا هغه پیسې خرچ شي نو هغه به هم ستاسو په ثواب کې شامل شي نو امید لرم چې تاسو به زما سره په دې پروګرام کې برپور شریک کوئ نو راځي پیر صاحب هغه ویډیوګانی ګورو هغه کلیپونه ګورو چې کم مریضانو لا ټریټمنټ کوي چې د ټریټمنټ د انداز د پیر صاحب څنګه دی او دا څنګه انداز باندې چې کم دی هغه ټریټمنټ کوي نو راځي چلاول دا پروگرام وګور کا کارو کارن کا کارن کر چې د دې څخه څه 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 بسم الله الرحمن الرحيم عصمت عليكم وأقسمت عليكم بربي جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل ملك السلطان إسماعيل إن الجن والإنس والشياطين من المشارق والمغارب والشمال بين السماوات والأرض حاضر شاہ پا حکم دا خدے پا خاتم دا سلیمان بن داؤد ہندو دے مسلمان دے زنانا دا نارینا دا لے دے انکر سلی نم دے نم دے سلی خدے منی آو نکا بس دا کسی لگو نیسا خدے منی نبی منی قرآن منی ورز دا محشر منی یو لاک سلی دے پیغمبران منی سو کسانی سلی بسوا جراغلي بفاصل بسوا جراغلي ولا حول ولا قوة إلا بالله يا بني سوزون غوري بسوا جراغلي سوا جرا كيدا تقول رتا كيدا وكي مري كمان هو هو يسوى هو يسوى رانيزي كذا بسم الله وصلنا فين رانيزي كذا ولا حول ولا قوة إلا بالله إن شاء الله سالور كسر سالور بإن شاء الله بسالور كذا تاس أحمدي رويدا تخليهم بس رادي خلاص بيا رادي خلاص يصير كذا سالور سالور إن شاء الله سبي خب كورة خلاص آه فوق أسانجي خدای منی نبی منی قرآن منی ورز د محشر منی یو لاک سلیو پیغمبران منی پس او جرا غلی سو جرا پس او جرا غلی وخت دې سو کې دلم لکړی سو چللی ها سو چللی چل سره غر کې پاتوان نه سره ولا سره لک لک دې ده Vamos, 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 vamos.
خالی خالی دغه پنده خو دې پيو چا غرا دا پيو چا پيو مکه نه مکه پيو چا پيو اوسه بابا له خل له ها جانو رنگ بول بل اجی کتن کو تاسو قتل وزم سره پی سی اف ناسته پی سی اف ټول مخکې تاسو ته آزاد نیوز په شبانه هر کله وایو جزاک الله جزاک الله الله خوشاله کړه مهرباني پی سی اف تاسو چونکی د دې کم عملیات چې تاسو کوي د دې تاسو چې کم چیله دا هغه تاسو په کم مقامات باندې سیده کړی دا پیریانو دا چلې چې کومه دا ټولې په بونیر کې کړی دی بونیر کې چې کوم دی کانکو ته چې ورسې خاص دغه د تبلیغي مرکز د تبلیغي مرکز سرخوا کې بیا ځای دی هغه کې دا ټول چلې ما کړی الحمدلله ابیر صاحب دا راته وایي چې اکثر دا کوم عملیات چې کوي نو د دوی په خپل کور کې چې کوم دی نو په دوی باندې اٹیک کوي د دوی زیات تر په خپل کور کې د دوی ماشومان چې کوم دی هغه مازور شي یا دغه شي دا سې ریاکشن پتا سو کړی نه جناب الحمدلله څه خبر ده سم صلی الله فضل سره پیر صاحب دا راته وایي چې ستاسو کم مریضان چې تاسو لرزي نو آیا چې هغه تاسو له راشي تاسو له علاج کوي کنه انلاین د موبایل په ذریعہ یو کس په سعودي کې دی کراچۍ کې دی دوبۍ کې دی چترال کې دی لاهور کې دی نو په انلاین طریقه په موبایل هم کوي زیات تر خوزه کوشش کوم چې کوم مریضان دل تراش په مخامخ هی کړه دا پیریانو مریض به خامخا راځي ځکه دا پیریانو مریض اوس مثال زه په موبایل باندې وګورم او هغه قسم قران نه مني په موبایل سره بیا ځه نشم کولی دا جادو مریض چې نو هغه له زیات تر بیا ځه بار ساختونو ارزه ته لګلې شم مونږ څنګه ومنو چې تاسو اصلي پیریه بچ تاسو څنګه ځان مطمئنه کول شي مثال څه تاسو کول شي هغه به ځواب در کوم د دې خپل سرټیفیکیټ یا د دې خپل صدا سي فارموله تاسو سره چې د دې کورس الحمدلله ما د چلکاپ چلیم کړی د صورت مزامل صورت جنا صورت یاسین قران کې ډیر زین داسي چې دا الحمدلله ما ذاتي چلې کړی دي شپک کلمې تاسو له درځي بالکل جی راځي ها زیات پیران داسي چې هغه دغه دوای کونو تر نور دي تاسو له دوای کونو درځي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم انا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم اياك نعبد ولك نصلي ونسجد واليك نسعى ونخبض ونرجو رحمتك ونخشى عذابك ان عذابك بالكفار ملحق صحيح یو الف را سره اوچت کې انده دغه کلمې چې سو یا حقیقت پوهه ان شاء الله حقیقت پوهه در ته پر سیب چې تاسو زیات تر کم قسم تعویزونه کوي زه جایز هر قسم کوم چې مثال کده چار رشتہ کې رکاوټي کاروبار کې رکاوټي معشوم جاړي معشوم یری کې دغه ټول کوم جایز ناجیز الحمدلله یوم نکوم په دغه هم د سر احد کول شم چې ناجیز باندې کوم د الله فضل سره دا په کوم ځای کې چې زمون تور سره وشرمې دي او دا ځای په ځای ویډیوګانې وشي او دا جاري پیران کله برامت شي او زمون دي تور سره سره په تر تر طریقه باندې دا دم درودي کوي آیا تاسو د دغه خلاف یې بالکل زه د دغه خلاف هم یم او چې مثال کوم ځای کې تاسو داسې پیر ګیر کو زبر سره په سر کې ودرېګم او لومبي زما دا خبر چې دغه کسان د دې خبر نه توبه وباسي کتوبه نو باسی نو الله پاک ډیر سخت پکړ دے الله پاک ان بچ ربک لشدید الله جزی او بندرو نی سم ګربه معنا سو خلاصول نشي اکه هر یو کاست کا ډاکټر دے ک پیر دے ک اریو دے په حق دے توبه باسی نو الله پاک په عزت خیال او صادق نه الله پاک په اورز ټولی دنیا ته شرمای
عوام څنګه جالي پیرو پیژني د جالي پیر دغه نه خدای چاغله منه دوای کلوت ورزی نه باندې لړنی صورتونه ورزی نه باندې مثال قران یو آیات ورزی سب مولا نه ورزی په دغه دقیق کار نه خدای زیات تر تاسو چې کله دا پیریان کم تاسو کېت کوي یا تاسو دا پیریان کم د بندن او باسي دا پیریان دوی باندې چان لاګو کړی کدا پخپل په دوی لاګو دا باز زینو کې چې کم دي دا چا په زریم کیږي باز چې کم دي نو باز کسانو چې مثال په تیار کې دي را روان او زما بچي مړ ک په مخ خپې کې خو دي او مثال زما خوښ شو دا خبرې پکې راځي څنګه لکه ما ته بسنګ پته لګي چې په ما جنات یا په ما تعویز دي آیا زب بد خوب نه نه ما آیا زو په خوب کې زناوري نه ما که صرف داسې نمونه وي جنات والا هو چې کم دي په خو خپل چپ راځي هغه بیا دغه خبرو نه دغه کېږي چپا پیراش مثال لس منټه شل منټه ګنټه کنه یا پروت یا بعد مثال بیا خلک مو غو خلک ټکی دا کوم ښکارا دغه جادو والا چې کوم دی جادو والا هغه باندې بیا ډاکټري هومیوپیتیک حکیمیو دوايي به اثر نه کوي مونږ دسته بعد د ډډی نه لګي سم کارونه به دته الټا ورانی کی بیا پیر صاحب چې تاسو په تعویز کې دومره اثر دی نو تاسو ځان له تعویز نه کوي چې تاسو د ملک وزیر اعظم شئ نه جنا ما دغه داو نه کړی په تعویز کې دا اثرات نشته چې د ملک وزیر اعظم شم دغه اثرات دي کې نشته معلوم به مو چې څه کوي دا الله کوي الله چې څو غواړي هغه کار به کیږي چې الله نه غوښتل زما په تعویز کې هغه زور نشته خو چې مونږ څه کوو هم د الله د کلام نه کوو دغه مثال یو ذریعه ده د ذریعه ده نور دغه چې کوم دا د الله طرف نه کیږي لکه تاسو داوګیر نه نه جی نه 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 دا پیریانو داوګیر یم چې پیریان به الحمدلله په ګارانټي په دی لر کوم چې هغه یو مخلوق ته زو سره لومبي قسم قران کوم دا قسم قران نه بعد چې هغه قسم قران نه مني به سوزو هغه مخلوق ته په دی وجه ګارانټي ورکوم نن چې په دې ملک دا کم عذاب دی د خلکو دا کاروبارونه بند دي د خلکو دا سیستم جام دی تاسو وایئ چې د دې وجوهات څه دي د دې وجوهات دا دي چې بس د هر انسان لومبي سو زموږ عملونه چې کم دا ټیک نه دي مونږ او دس نشته قران تلاوت نشته درود شریف څوک نه وي استغفار څوک نه کوي بس دا زموږ د عمل حال د دغه د وجه عمل د وجه دا حالات راغلي دي تعویز په ایماندار سړي اثر کوي که په بېمانه یره پدوانو کوي خو اواز مثال جادو کې ګيري کې ځان غیر هوتي او سړی مونږ او داس کې ودا مثال د اخري درې کلو نه مې په داس نه چليږي د الله فضل سره ستاسو په خیال دا کم جادو چې تاسو لر کوي یا پیریان کې کوي نو دی کې تاسو قرآني آیات استعمال وای کنه دا د خپل سخ دندغه دی دی کې جی چې مثال د چانه پیریان لر کوم حاضرو مې چلکا په استعمالو ما صورت مزمل استعمال ومن هغه جدا حاضری د حاضری پاک استعمالم بعضی کسانو چیرې چلکاپ چې کم نه په قران او حدیث کې نشتا نو قران حدیث کې نشتا خدای شیخ عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه دا هغه ایجاد کړی دا هغه الله رب الجلال یو لوی ولی دا اولیاء کرامو سردار پیدا کړی دا هغه ایجاد کړی دی پیر صاحب اخیری سوال بچری تاسو دا کار په دینیت کوي چیرې تاسو د یو مسلمان خدمت وکړي نو بیا خو ویلډن مونږ هم تاسو سره مرګریو او د دې په تاسو له الله اجر درکې کچره دا کار تاسو د دې د پاره نه کوي او دا خبره برامت شي نو بیا بسې ان شاء الله لومبه زما د لومبه نه دا دغه چې مثال کوشش شي دا مخلوق یو خدمت ته پاغه از کوم انسان اشرف المخلوقات ته دغه خدمت کوم او باقی که مثال زدا 2000 روپے خپل پیسه خلم ناغه ز پدی وجه خلم چې مثال زما کړم کیږي زو ته ناس مثال بل روزګار تما سوک نه پری دی داغي د ولیدا 2000 روپے له مو کده چاوس نکیږي مثال د 2000 روپو او غریبانا نه الحمدلله په سبیل الله به ګورم خا ډیر مننه جی کتن کو داو زمون سره پیر سید طارق شاه محمدی تاسو د خبرې واورې دي زمون سوالات لک سخت خو زمون دغه سخت سوالات او مقصد هم درو چې مون دا پیر سیب راولټو چې آیا په دې پیر سیب کې دنه سمره ګډز دی او سمره خواګ دی پکې ته پیر سیب خبرې تاسو واورې امید لرو چې پیر سیب دغه 2000 روپے پیس اسم نه دی که په دې زما یو ورور زما خور زما مور زما یو عزیز په دې غټي بيمارۍ نه بچ کیږي او د غټ تکلیفات نه بچ کیږي بعضي خلک داسي چې په ډاکټرانو باندې لکونه ولګي خو بیا تر اوسه پته ولګي چې په ما کې دا کوم مرض دی دا ډاکټري مرض نه دی لکه زه به تاسو ته مثال درکم نوم پرې وتل دشتا خو ډاکټري په کتاب کې نشته ډاکټر نوم نه مني چیرې نوم پرې وځي او دا شانتي ډیر داسي عملیات دي چې هغه د ډاکټر د نالج نه بار وي نو زمونږ مقصد هم دغه دی چې زما یو ورور په 2000 روپۍ باندې هغه ته شفا ملويږي هغه د لوی مصیبت نه بچ کیږي د لوی اسکرن نه بچ کیږي نو دا 2000 روپۍ اسم نه دي خو چې پیر صاحب وي چې هغه هم ناز دي کاروبار ته د ظاهر خبره ده چې کم سړی تاسو ته ټول شپه چې لیکي ټول شپه هغه تاسو د پیریانو سره مخ وي نو سر به هغه مزدوري سو کی نو لهذا دغه اس پیسم نه دی دا یو مثال کې تور په زبدا وما
چې د پیر صاحب مهرباني دی خلکو سره مزید پتا د اډریس ار سمون په دغه کیپشن کې چولې دي نو زمون مقصد تاسو موږ بار بار وی چې زما زیات تر پروګرامونه دادي چې پاغي کې زده پیرانو خلاف يم خود هغه پیرانو چې کم پیران جالي کار کوي ددا سي پیر نه چې کم پیر صحیح کار کوي دا ویډیو ډېر غټيږي پتی و چې موږ د پیر صاحب سره کې موږ په کیسه ډېر خواګول دل هغه موږ اوس تاسو سره نشو پلی کوله خو برحال زه یقین لرم چې زما د دې سیمې د پاره او زما د دې خاورې د پاره پیر صاحب یو اصلي مانو کې پیر صاحب دی او تاسو بالکل د سر رجوع کولای شئ تاسو دل راتلی شئ خپل علاج مولاج کولای شئ او هغه دم وي چې مازوره کمزورې بیوسه د هغه سره زده پیس ریایتم کوم امید لرم چې پروګرام به تاسو خوښ شوی تر بل پروګرام پورې ملک سلطان نور کی اجازت د الله پامان.